پتیسیل دوسر لیگی بریگیڈ کمانڈر دسی میلا مشران و علماء سر پا ملاقات کی دوسولی دا ٹنگک دا معشومان دا تعلیم و امنیت پاڑا خبری اتری کڑی دا گومل سکاوٹس دا کمانڈر پا مشرائی کی دا احمد زی وزیر او دوتانی قبائلو دا مشران و پا گڑون یو جرگا شوی تی دوسولی دا ٹنگک تا دا سمگلنگ دا مخنیوی لپار پا گڑھاور اوڑاندیزون سلا مشوری شوی پا تیرا کی دا واور دا وری دو روستا امنیتی زواکونو دا تیرا دا باغ بازار بیرداری بوٹان روڈ پا شمول زیادتر و کلیو تا دا سرکونو نا دا واور دا لری کولو کار بشپر کلے دے دا باجوڑ پا دراو بدان کوٹ او دا دیر پا گجر کلی کی پوزی چارواکو او ځای مشرانو په سیمه کې د بنیادی سہولتونو د خوالی پل منځنۍ همانګۍ د ودې ورکول او د اورپی خستونځو د هواري لپاره جلا جلا غونډې کړې دي د شمالي وزیرستان په تحصیل دوسلی کې ځای کمانډینګ افیسر د زیبا کلی څلوېښت مستحقینو کورنیو ته راشن پیکیجونه او په اویا اړمنو کورنیو کې جامې ویشلي په ضلع مومند کې د سیکورټي فورسز لخوا ځوانان مثبت فعالیتونو ته د راغبولو لپاره د پاکستان فورس فیسټیول انعقاد شوی.